پاکستان پر افغان خاوره د بمباری سره سره سخت پیغور هم راکه وای بریت پرې خپل د افغانانو چورلک کړی همدارنګه منظور پښتین پر افغانستان د پاکستان بمباری ته سخت خبرګون شودلې او د پاکستان اصلي منافقه چهره هم څرګند کړه دا چې یاد بریت څنګه افغان چورلک کړی او منظور پښتین نور څه ویلی بشپړ حال را سره هم دغه روانه ویډیو کې کتلای سي سلامونه قدرمنو لیدونکو زموږ مشال پریس یوټیوب چینل ته راغلاست پاکستانی سیاسیون وای دربانی خرڅو کړو الوتکو پر افغان خاوره بمبار وکه یو شمیر پاکستانی سیاستوالو د پاکستان د تیری ورځی هوایی بریدونو ته په اشاره ویلی چې پاکستان پر افغان خاوره د هغه الوتکو په وسیله بمونه وغورځول کوم چې برهان الدین ربانی پرې خرڅې کړي وې دا سیاسون وای کله چې په 1401 لمریز کال د افغانستان اردو د مجاهدینو په لاس لمنځه لاړ نو یو شمیر الوتکې مجاهدینو او نورو افغانانو د کباړ په قیمت پر پاکستان خرڅې کړې چې په مقابل کې پاکستان په ډیرو ناچیزو پیسو باندې ترې په لاس راوړې دا سیاسون وای کله چې د افغانستان سره زموږ ځمکنۍ جګړه پیل شوه له دې خلکو مو د افغان پوځ 15,000 ټانګونه اخیستي او په دې به ورسره جنګیږو اوس زموږ د فاتحو مجاهدینو د افتخاري او نه ختمیدونکي شرم ته موږ کوم پوښ ور واغوندو پاکستانیان له لویه تر کوچنیه په همدې رول کې زموږ سره لوبه کوي چې افغانان غلامان او د خپل وطن دښمنان دي آیا امکان لري چې د یو بل کوم هیواد وګړي دي دومره بې غیرته سي بل خوا منظور پښتین پر افغانستان د پاکستان بمباری ته توند غبرګون ښودلی د پاکستان تر حاکمیت لاندې سیمو کې د پښتون ژغورني غورځنګ رهبر منظور پښتین پر افغانستان د پاکستان د هوایی ځواک د وروستیو بمباریو په اړه توند غبرګون ښودلی ښاغلی پښتین په یو ټویټ کې لیکلي په جنگ کې د ښځو ماشومانو او بیګنا خلکو وژل جنگي جرم دی په افغانستان کې د پاکستان لخوا سوي بمبارونو کې د ښځو او ماشومانو د شهید کولو خبرونه افسوسناک دي د دې ټول جنگ وجه د پاکستان ستراتیژیک پالیسي ده د پښتون ژغورني غورځنګ رهبر زیاتوي د لسیزو راهیسې روان جنگ ته لا د پای ټکی نسته نور دي د پښتنو په خاوره جنگ بند سي د پاکستان هوایی ځواک اوړمش په پر خوست کونړ او پکتیکا ولایتونو بمباری وکړي او په دې بریدونو کې د پاکستان د طالبانو تحریک د شاوخوا ډیر شغړو د وژلو ادعا هم سوي افغان سرچینو د وزیرستاني کډوالو په لوی ګډون په دې پیښو کې د شاوخوا څلوېښتنو د وژل کېدو خبر ورکړی د کونړ ځینو خلکو ویلي چې په وژل سوو کسانو کې د څو ماشومانو په ګډون د یوې کورنۍ څلور غړي شامل دي پاکستانی چارواکو له دې پیښې وروسته په اسلام آباد کې د طالبانو د سفارت سرپرست هم احضار کړی او ادعا یې کړې چې ګواکې د پاکستان پر پوځیانو په جنوبي وزیرستان کې وروستي بریدونه د پاکستان تحریک طالبان له افغانستان څخه ترسره کړي د طالبانو د بهرنیو چارو وزیر مولوي امیر خان متقی بیا په کابل کې د پاکستان سفیر منصور احمد خان د یادې سوي بمباری له کبله ورغوښتی او د طالبانو د حکومت اعتراض یې ورسره شریک کړی دی یاد سوي بریدونه او په اړه یې د طالب چارواکو داسې څرګندونې په پراخه کچه د افغانانو له توندو غبرګونونو سره مخامخ سوي دي قدرمنو لیدونکو ډیره زیاته مننه چې ویډیو مو تر اخري شېبه وکتل د لا زیاتو او په زړه پورې خبري مطالب لپاره زموږ همدغه مشال پریس یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ تر بیا او بلې ویډیو ښه وخت او ښې چاري د الله پامان.